زما دا یو ټپي دی زما مور ته ډالۍ الله پاک دې ورله صحت ورکړي بیماره نه وایي دا ستړی ژوند مې لږ دمه که او لوړه د زړه مې حوصله که للو للو اواز دې وکه مورجانې غېږ راته خوره که زه د دنیا غمونو ډېر ستومانه کړم وایي زما په شان چې وینو څه به اخترونه وکړي اجز صاحب زما په شان چې وینو څه به اخترونه وکړي څه به خپل ځان جوړ کړي او څه به سینګارونه وکړي هغه به څوک وي چې خوشحاله به اخترې وکړي هغه به څوک وي چې خوشحاله به اخترې وکړي سترګې به تورې کړي په زنه به خالونه وکړي او څوک په څارنه د جانان د راتلو لاره کې کوي څوک په څارنه د جانان د راتلو لار کې کوي او بعضې به ځان له په ورغوي کې ګلونه وکړي او خو بس کوجه به شي روجې نه نور به څه ووایو حاجت صاحب وایي خو بس کوجه به شي روجې نه نور به څه ووایو او زمونږ زړه به د اختر څنګه سوچونه وکړي وایي زما د محبت نه د انکار وکړه ولاړې زما د محبت نه د انکار وکړه ولاړې باور دې په خبره د اغیار وکړه ولاړې حدونه دې بیخي نن په نفرت وکړه جانانه حدونه دې بیخي نن په نفرت وکړه جانانه چې غږ دې د پردو غوندې په لار وکړه ولاړې اوس ما ته زړګی جاړي او بار بار رانه تا غواړي اوس ما ته زړګی جاړي او بار بار رانه تا غواړي بس تا په قاتل نظر ګزار وکړه ولاړې اوس ما ته زړګی جاړي او بار بار رانه تا غواړي بس تا خو په قاتل نظر ګزار وکړه ولاړې یو چاته یې ویل چې در پیک حالت په څنګ وي عجز صاحب یو چاته یې ویل چې د رفیق حالت په څنګ وي نو تپوس یې راله دومره په تلوار وکړه ولاړې ډېره مننه عجز صاحب نه مې شعرونه اورو موږ له حضور سره ناست دي عجز صاحب را سره ناست دی او عجز صاحب نه چې کوم دی نو اورو شعرونه واورئ یاره وایي زموږ غمونو سره مذاقې کوې اختره بیا به څومره ماتې کوې او زه خو تر عمره وږی تږی یم ته بختور یې روژه ماتې کوې او وایي ستاسو اختر د خوشحالۍ اختر دی زموږ اختر د خاموشۍ اختر دی او ستاسو مزید یار چکرې وهئ زموږ یار د غریبۍ اختر دی او څه شعرونه به راته نو ووامه چې وایي د اخترونو مزه نشته د خوبونو مزه نشته دا په ویښه سړی وجني د سوچونو مزه نشته ما په تا پسې به مړ کې د یادونو مزه نشته په شین بوټي کې اوچېږي د ګلونو مزه نشته د ګلونو مزه نشته او وایي سمه غاړه راکړه چې پردی نه شم دا ځلې اختر کې لیونی نه شم او خیر که مسافر یم را سره یې ته زړه کې مې اوسېږي که درتلی نه شم او زه په محبت باندې وزني یمه زه د نفرتونو بار وړی نه شم او ګلاب ګلاب ماحول غواړم سرابه فکر مې هم دا دی چې ازغی نه شم غزل وی لا خود ستورو پرنا ګرځو سپوږمۍ نشته لا خود ستورو پرنا ګرځو سپوږمۍ نشته ځکه مزه زموږ د خوارې زندګۍ نشته ځکه مزه زموږ د خوارې زندګۍ نشته بل شعر دی وکړي لکه ناشنا چې یو د یو بله تېرېږي داسې لکه ناشنا چې یو د یو بله تېرېږي داسې لکه ناشنا چې یو د یو بله تېرېږي داسې اوس دې څه خوند ګورې د مینې لیونی نشته ډېره مننه اوس دې څه خوند ګورې د مینې لیونی نشته ځکه مزه زموږ د خوارې زندګۍ نشته بل شعر دی پکې عجز صاحب د مازدیګر واړه خوندونه د تالا واله کړل
د مازیګر واړه خوندونه د تالا واله کړل د مازیګر واړه خوندونه د تالا واله کړل او د بنګلو شړنګ دی اوس په بام او په بلې نشته ډېره مننه د بنګلو شړنګ دی اوس په بام او په بلې نشته ځکه مزه زمونږ د خوارې زندګۍ نشته بل شعر د پکې جسته وي په تندرونو کړه خزان تاله والا ګلستان په تندرونو کړو خزان تاله والا ګلستان په تندرونو کړو تاله والا خزان ګلستان او ازغې ماحول د هغه ګلغوټې نشته ډېره مننه او ازغې ماحول د هغه ګلغوټې نشته ځکه مزه زمونږ د خوارې زندګۍ نشته اخیری شعر د جسته و او رپی کما هو ګورستا سترګو ته ژوند تیرو رپی کما هو ګورستا سترګو ته ژوند تیرو رپی کما هو ګورستا سترګو ته ژوند تیرو او ته چتر لاړې اوس مزه د پابڼې نشته ډېره مننه او ته چتر لاړې اوس مزه د پابڼې نشته ځکه مزه زمونږ د خوارې زندګۍ نشته او ځکه مزه زمونږ د خوارې زندګۍ نشته ډېره مننه نظم واوره یاره عنوان یې د تاواني دې کې تا ته ګناه نشته دې کې چا ته ګناه نشته دا وختونه زمونږ داسې دا بختونه زمونږ داسې موږ په هر ډګر جړېږو موږ په هر ډګر کړېږو قسم ده چې نه پوهېږو چې ښه کېږو که خرابېږو نه په زړونو کې چازی کړو نه یې مینه راکړه کړو د هوس د اونیلام د سوری نشته د یو څانګې د شیشې په خزانه کې په دې ټوله زمانه کې تاوان مو راغلی پیسه کې بس پراته یو په نشه د ښامارانو موږ یاري کوو د خپل ځان څوکیداري کوو په خوبونو کې یریږو بیا په ویښه موږ چغېږو دا خپل ځان مو لیلام کړی بل مو هسې بدنام کړی ما خو ډېر دی ناکام کړی برسوله مې انجام کړی ځانونه رانه روک دي خپل زړونه رانه روک دي خوب مو نشته شوګیرې دي بس نشې دي ځانونه رانه روک دي خپل زړونه رانه روک دي خوب مو نشته شوګیرې دي بس نشې دي خبر به هله د خپل ځان شو چې هدیره کې بندیوان شو سرابه بیا به موږ پښیمان شو چې څوک مو نه وي د خپل ځان بل به ورته هغه لاڼ وایم وایي زه د تنور لمبو ته یو نړېدلی دیوال څه ګټې یم څه لوټې یم په وجود سوی یم په شکل تور طبقې چاته فریاد وکړمه چاړه زه غاړه ورکم خپله د خپل ځان زه حمایت کومه خو لوګی مې ژوندون لمبې په زړه اخلمه دا د یو ځوان کیسه ده زه نوم یې نه اخلمه خو تندور جانان یادوي دیوال خپل ځان یادوي ځکه شعرونه لیکي سوي اهونه لیکي د ژوند نه هم تنګ شوی د مرګ نه هم یریږي د خټې جوړ دیوال دی خاوره تې هم ریجېږي او دغه سراب عجز دی چې ورځ پر ورځ نړېږي ښه واوره یاره وایي زړه مې یو نامه ښکلی ځمکه مې سجده ښکلی حق چې د حقدار وخوري بیا سله کعبه ښکلی دې جیب کې پیسې کېږده هر څوک په دې خوله ښکلی او سپي ګڼي د بل بچي خپل بچي به ښه ښکلی سپي ګڼي د بل بچي خپل بچي به ښه ښکلی قام او ځان مې داسې دي وینه چې څنګه زړه ښکلی ښه ورته نږدې دی خو شونډې مې مخ نه ښکلی او اوښکې چې بهیږي نو سترګې مې باڼه ښکلی ژوند خو چونه ده هر خاښ یې وینه ښکلی او زه سراب پوهېږم عقل مې مازغه ښکلی پوهېږم عقل مې مازغه ښکلی او په کم محفل کې چې مې زړه ولګي هغې کې ما ته څوک خواږه ولګي
تور او که سپین وي بیا یې خپل ګڼمه په یو نظر چې مې څوک ښه ولګي او د انسانیت په نظر وګوره لږ تا ته به سپک خلک درانه ولګي او رفیق وي کله چې ویش د تربورانو کېږي ځمکه خو بچ شي پکې تره ولګي او ته لږ راوګوره سرابه جسته کمبخته ستا نه به پیسه ولګي احساس مې په احساس کې راتړلی دی او ستا نوم مې په سره سي یې لیکلی دی او دومره په اسانه رانه نه هېرېږي ښه د غر عمره دا زړه چې مې درکړی اوس مهاله ته اوس زه به درته واوا کوم ما مرض نه اجدا ته نوی ایر کې زاړه راوچت کی نوی ایر کې زاړه تا دې کې کوم شعر ورکړی دی ها بلا راشي دا دغه کوي دی له ارمان پوره وکړه راشه نو پرېږده دغه کې دی راشي راشي خاطر صاحب شعرونه واوره که نه ارشاد ترنم کله ناس کله نخرو کې کوي خبرې ټولې اشارو کې کوي او مینه کوي په ځان څوک نه پوهوي تل دعاګانې په خیرو کې کوي او غم ته دې وایي چې نور مې نه جوړوي جنګونه ما سره په شپو کې کوي او څنګه سلګی به ورسره نه وهمه خبرې ما ته په سلګو کې کوي او خاطر زار د پښتنو نشمه چې محبت هم په پښتو کې کوي چې وایي ستا په زړه کې به څوک لاره وکړي چې په هر موړ کې یزغي پراته دي او ما څخه ستا د جدایۍ نښه راشه وګوره بنګړي پراته دي او وایي د ښاره مې نفرت شو هم د یاره مې نفرت شو بس لنډه درته وایم د هر کاره مې نفرت شو او تیره لرا نه کړې ګله ستا د پلاره مې نفرت شو د چا یاد نه هېرئ ساکي نسکم د خماره مې نفرت شو او ګل په زړه سوری کړم چې کري د مالیاره مې نفرت شو او ښکلي سادهوالي کې خوند کوي سرابه د سینګاره مې نفرت شو صاحب تاسو زړالی دا یو غزل وایي خبره د زړګي چې مې کوله بوږنېدم خبره د زړګي چې مې کوله بوږنېدم د مینې کلمه مې تېروله بوږنېدم او تیاره زما د زړه په دنیاګۍ باندې خوره وه تیاره زما د زړه په دنیاګۍ باندې خوره وه هغه چې زما خوا کې خاندېدله بوږنېدم یو شور د بېلتون زما په غوږو لګېدو یو شور د بېلتون زما په غوږو لګېدو غوغا زما په غوږو لګېدله بوږنېدم او د حسن دی عجیبه روحنایي و ګلاندامې د حسن دی عجیبه روحنایي و ګلاندامې او دا ته وې که نه شمه بلېدله بوږنېدم او سراس پکې ضرور دا خالي نه و رفیقه عجز صاحب وایي سخال پکې سراس پکې ضرور دا خالي نه و رفیقه او قربان ستا شاعري مې اورېدله بوږنېدم ډېره مننه زاړه دي خو داسې شعرونه دي خو د زړه دي او دا زما د خوښې شعرونه دي ډېر خواږه دي وایي زه د نوڼۍ پسې درک لګوم وایي لکه کارغه په پنجه چک لګوم وایي زه د نوڼۍ پسې درک لګوم او نن مې احساس تر دې مرۍ راغلی پر یو ته غاښ وری کې کلک لګوم ډېر ښه یار ډېر ښه او ویښته مې سپین شو اوس بوډا ښکارېږم ولې نامه په ځان هلک لګوم ډېر ښه یار او حرام دی ځکه درته وایم که نور بندیزونه په خپل شک لګوم او سرابه جزه چارو کړی یم ګرځمه زه د ځان درک لګوم ډېر ښه یار دا زما